کابل نیوز ګران لیدونکو سلام ژورلی ته خلاص د طالبانو یو بانفوزه سره مولوی صاحب عبدالرحیم مسلم دوست او د کونړ د سلفیانو مشر مولوی صاحب عبدالقاهر طالبانو سره د بخنغړم د داعش د ډلې سره بیعت کړی دی. د دې په خپل کې چې د پاکستانی طالبانو د احرار دلم غواړي د داعش سره بیعت کړي دغه تمایل لري. داعش د څرخم چې را پیدا شول او یو واری د یو دهشت په شکل باندې را څرګند شول او د عراق څخرونه ونیول وس دغه پاړه د صهیونستانو د امریکا سره د ارتباطاتو تور نه نیولې د یوې افراطي سلفي ډلې پورې دغه دوه نظر دی باندې کیږي یا دغه استخباراتو دغه د زیګنده ده او یا خو یو افراطي سلفي ډله ده مختلف خلک دی باندې کی فکر کوي چې دغه دوه نه ده. مونږ نن په دې باندې بحث کوو. په دغه بحث کې مونږ سره میلمانه دي خاغله نظر محمد مطمئن، خاغله ولی الله شاهین، خاغله محمد مصطفی مستعان. خو مخکې دې نه چې بحث پاتل شو یو لنډ راپور په دې اړه کوو. په عراق کې د داعش په نامه د یوې نوې ډلې واکمنې دو د سیمې په کچه نوې اندېښنې راټوکولې دي. د ډلې اعلان کړی چې د افغانستان، ایران، هند او پاکستان په ګډون به ټوله سیمه د اسلامي خلافت برخه ګرځوي. په یو خبره شوې ویډیو کې د افغان طالبانو یو مشهور څیرې مولوی عبدالرحیم مسلم دوست او د کونړ د سلفیانو یو مشر مولوی عبدالقاهر د داعش ډلې له مشر ابوبکر بغدادي سره د مسلمانانو د خلیفه په توګه بیعت کړی دی. وقد رأيت بسجن غوانتنامو عام 1423 رؤيا كأن قصرا له باب كبير مغلق. زه چې کله په ګوانتنامو کې بندي وم ما یو خوب ولید چې یوه ودانۍ ده او یوه ستره دروازه یې ده چې تړلې ده. د دې بندې دروازې پر دیوالو یو ساعت لګېدلی او 12:00 پرې لیکل شوی. ما ته وویل شول چې دا دارالخلافت دی. زما په نظر د دې خوب تعبیر دا دی چې اوس به که خدای کړل 12 کاله وروسته خلافت ټینګېږي. فأقيمت هذه السنة 1435 اي بعد 12 عاما بالضبط. مولوی عبدالرحیم مسلم دوست چې د ننګرهار د کوټ ولسوالۍ اوسیدونکی دی له خپل ورور بدر زمان بدر سره د 2001 کال په نوامبر کې ګوانتنامو زندان ته ولېږل شو او د 2015 کال په اپریل کې خوشی شو. تر خلاصون وروسته نوموړي د ماتې زولنې په نامه کتاب ولیکه چې په طالبانو کې ښه شهرت پیدا کړ. هغه وروسته پاکستانی ځواکونه ونیوه او له پاکستانی طالبانو سره په خپل یوه پوځي افسر تبادله کړ. مسلم دوست چې په پښتو، دری او عربي ژبه یې ګڼ کتابونه لیکلي دمګړۍ په قبایلي سیمو کې له پاکستانی طالبانو سره د مشر قاضي دنده ترسره کوي. طالبانو ته نږدې سرچینې وایي ډېر احتمال دی چې یو شمېر پاکستانی طالبان د جماعت الاحرار تر نامه لاندې د نوموړي ملاتړ او بیعت اعلان کړي. وها انا اعلن بيعتي وبيعه من معنا من اتباعنا واخواننا واخواتنا من المجاهدين وعامه المسلمين. د همدې لپاره زه او زما ټول ملګري، زما ټول ورونه او خویندې، عوام افغان مسلمانان له امیر المؤمنین او د مسلمانانو له خلیفه سره د بیعت اعلان کوي او تر وروستۍ سلګۍ د رسول الله د سنتو د اطاعت او فرمانبرداري ژمنه کوي. وذلك لحفظ الدين وسياسة الدنيا به وحراسة بيضة الإسلام. د افغانستان امنیتي ادارو تر اوسه د وزیرستان میشتي مولوی عبدالرحیم مسلم دوست فعالیتونو په تړاو څه نه دی ویلي. خو دا لومړی ځل دی چې په افغان طالبانو کې یو بانفوزه کس د داعش د ډلې له مشر سره خپل بیعت اعلانوي. ويا خليفة المسلمين سر على بركة الله ونحن معك ولا نقول لك اذهب انت وربك فقاتلا انها هنا قاعدون بل نقاتل معك عن كل جانب مطلوب ونضحي بكل غال ورخيص لتكون كلمة الله هي العليا. ستوري مشي بخير راغلي شاين سب دا سوق دي د نړیو استخباراتو یو ډله او کنا افراطی سلفی ډله چې څوک تکفیری ډلو په نوم باندې یادوي دغه ذهنیت را جوړ شوی ټوکېدلې یو ډله او که څه قصه ده داسې چې کوي خو ټول خلک حیران کړي دي.
بل بسم الله الرحمن الرحیم داعش دی دغه مخفف دی جمله مخفف دی الدوله الاسلاميه في العراق والشام چې به د هر کلمې اول تکه خص شوې دغه نه داعش جوړ شوې ده او دا هغه ډله ده چې د عراق په جنگ کې ابو مصعب الزرقاوي جوړ کړ خو په دې نامه په هغه وخت کې نه و او دغه نو وروسته بیا د القاعده سره د اختلافات راغله دایمه زواهری سپاس د اسامه بن لادن نه طبعا د اختلافات په چی شو د جګړې په تګلارې مو وکنه په د اختلافات یو مهمه فکری مسایل یو په څه باندې د اختلافات یو مهمه نقطه دا و چې داعش په عراق فعال و دی وختل چې جبهه النصره هغه د ځان سره یو ځای کړی او همدغه اعلان یې وکړ خو په دغه اعلان کې د القاعده مشانو مشوره نه وکړي دایمن زواهری سره دغه نه وکړي مشوره نه وکړي بنا ان هغه خلکو د دې د خبر رات کړه په دغه ځای کې د دې ټکر راغی او القاعده او دوی تقریبا په منهج کې یو څه یو د بل نه جلا او القاعده تقریبا تدیره هدا پوره دومره افراطی نظر نه لري لکه تکومه هدا پوره چې داعش لري کوم خبره چې د دواړو طرفو د وایندویانو او پولیسو کې بیا د ایمن زواهری خپل صحنه ته داخليږي د دوه وایندویانو په سر باندې د لنجه دومره کشاله تزي شغه خپل صحنه ته داخليږي او وایي چې دا غډله چې حدود او د غیر مسلمو سره چې کوم سلوک کوي دا کاملا یو ناروا غدي حرکت او د دینه فاصله نسی بنا نه موضوع د هته رسیږي چې داعش اعلان کوي چې موږ کله هم د القاعده برخه نه وو او نه په پاینده کې وو او تقریبا د ایمن زواهری ته بد الفاظ استعمالوي چې دا یو نه یعنی یوازې سیاستونو لامل نه د فکری لحاظ هم القاعده سره متفاوته ډله ده بالکل د القاعده سره متفاوته ډله ده او داس ویل کېږي القاعده چې تقریبا د سعودي د نظام په خلاف وډله و داس ویل کېږي چې ځنې استخباراتي کړي چې پاغه کې سعودي ډیر فعال دی هغه دغه تنظیم رن منس کړي دی د داعش په نام دغه ډله تمویلوي ترڅو نو دغه سعودي ته غواخ کړي سعودي ته به غواخ کړي وي خو دغه کوم غواخنه چې سعودي ته دی سعودي عمل د دینه داریږي بغیر دینه چا غورته غواخو کی چې سعودي ځنې برخه چې د عراق په سرحد کې دی هغه دی د دې ډلې د جنگلای سي او ځای نه شو د سعودي لپاره تهدید جوړ نه کینو بنا ان سعودي په خپل کونه باندې پاکستانی عسکر چولې په ډیر غټ تعداد کې پاکستانی عسکر په دې پوله باندې چولې ترڅو چې د داعش مخاوني سي سعودي ته لاړ نشي خو داس ویل کې خو دا ملک دل چې د داعش ډله خو د پاکستان او سعودي د پاکستان د استخباراتو په مرسته تربیه شوی دي خلک خلک کدی استخبارات په مرسته نن تربیه شوی خو اکثره خلک په افغانستان کې په جنگ کې روزیدل خلک دي نو بنا انده خلک حتما د پاکستاني استخبارات تاثیر لاندې کېدې شو سي ولیک څومره مهمه خبر شته هغه دا ده چې ام سعودي عربستان د سعودي عربستان غوښتنه ده چې د حکومت هلال شیعی چې ورته وی دا شیعی هلال جالب خبره تاسو کوی کوم دا ډله سعودي عربستان په مرسته جوړ شوې ده او سعودي عربستان نه ریګم نو یو لیوانی ډله جوړ کړی ده چې ځان ته ساتلې شي څه اهداف لاس راوړل غواړي سعودي څه کول غواړي په دې ډله باندې سعودي څه کول غواړي دغه هلال شیعی چې د ایران شروع کیږي به لبنان ته ځي بیا سوریه ته ځي او بیا هم دغه امتداد پیدا کوي د سعودي د ځنې برخې شي شیعه لري او اسوګن لري دی غواړي چې دغه شی هلال په دې باندې مات کته سه وګوري د القاعده د توقع خلاف القاعده د داعش نه وغوښتل چې تاسو خپل امتداد سوریه ته مغزوي سوریه پریږدي د جبهه النصره لاس القاعده مستقیم هغه وملاتړ یو تاسو خپل کار په عراق کې وکړي ولدي د القاعده سره په دې نقطه باندې اختلاف راغی او خپل نفوذ سوریه ته وغځولو ترڅو چې د سوریه د شیعه نظام د ایران او د لبنان دغه اوسم یعنی کته سه ایرانی مطبوعات وګړي هغه په دې اړه باندې ډیر زیات ګرم دي چې هغه وایي چې د حتی ویل کېږي چې د شیعاګانو د مسیر او د هغه د
د سرنوشت دغه د جنگ دی، نو بینان حزب الله په دې کې داخل دی، د سوریه نظام په کې داخل دی، د ایران خدای شو کوم خطر روان دی. اوس خو یوازې شیعه خبره نه ده، اوس خو دفتن یزیدیان پسې شروع کړی ده، دا د زیارتونو ورانول، دا خو داسې ښکاري چې غیر د دوی خپل ځان نه نور چې څه اسلامي فرقې دي او یا غیر اسلامي مطلب نور مذهبونو اوادیانو خلک دلته اوسیږي، د ټولو سره په جګړه اخته ده. یو عمده مشکل په دې ټوله ساحه کې چې د دې کنټرول لاندې ده، دا د چاغې ته د مطبوعاتو ورتګ دغه یو څه دشواریان لري، مشکلات لري، څوک نشي وتلی دغه داخل د ساحې نه سره ډېر نه پوهېږي. خو کوم موضوع چې د ایزیدیانو په اړه باندې وه او دې ته ورته مثلا د الجیش الحر کوم چې په دغه کې جنگي په سوریه کې جنگي دغه پړه و، یا دې ته ورته د نورو اسلامي تحریکونو حتی القاعده چې تقریبا په اسلامي ډلو کې هغه ډیره بنسټپاله ډله بلکې د ټولو ته عملا دوی یا د فاسق یا د فاجر او یا د مرتد الفاظ استعمالوي. نو بناء بس دوی مسلمانان دي، نور په دنیا کې مسلمانان نشته. تقریبا دې ته ورته یو منهج لري او نهایت افراطی ډله ده چې غیر مسلمان اوسه دوی دغه کوم روش دی د هیڅ د پاره د منلو ور نه دی، حتی د شیعه مسلمانانو سره کوم روش دی هغه د چا د پاره منلو ور نه دی. کوم خل کوم الفاظ چې استعمالوي هغه استعمال اسند دغه الفاظ استعمال د چا په اړه د منلو ور نه دی. مستنصب دغه ډلې دغه رقم ډلې دغه رقم فکر وجود په دغه وسنی حالت کې په دغه وسنی جګړه کې په دغه وسنی وضعیت کې اسلام ته ګټ ډیره ده او که اسلام ته تاوان زیات ده، هم په فکری لحاظ باندې او هم په د جګړې کوم وضعیت چې ده او منطقي کوم وضعیت چې ده. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. کیاله می پم نوړی ورځ باندې موږ دلته بحث درلود په دایښ پاک لواندې او موږ پم دې باندې بحث وکړو چې د دې ګټه به زیات وي که تاوان به زیات وي. دا یو رنګ یو پروسه ده چې دا پوره په نړۍ کې د خلافت لپاره د مسلمانانو ترمنځ یو جذبه پیدا شوه چې مسلمانان د یو شی او یو خلافت د ایجاد شي چې هلته به اسلامي شریعت نافذ وي او بل زمنګ وحدت د وژنه به زمنګ د هر یو باندې ول کې د امریکا د خوانه یا د انګلیس د خوانه از موږ خلک بنو وجه لکه یو د اسرایل مشکل به حل شي. دا هغه د پاره دا شان یو سوچ پیدا کول چې خلک دې تنه وېریږي. دا داعش دا شان یو شید په تور د مثال هر شی یو مود درلود، موږ په فیشن په حساب سره یو وخت هم کې چې اسلامي دولت په نام باندې دلته په افغانستان کې اسلامي دولت اعلان شو، په چشنیا کې اعلان شو، په الجزایر کې اعلان شو، په یو ځکه بل ځکه او نتیجې چې شو چې څو ورځې پس وړاندې شو یا خپل منځي جنگونه کونه خطر به ور پسې رالو اماراتونه ځکه چې دغه جګړې په نتیجه کې د اسلامي دولتونو جوړ شوی چې د امریکا استخباراتو سره مرسته کوله. د امریکا استخباراتو په مرسته چې اسلامي دولت جوړیږي نو هغه څنګه یعنی هغه اړخ ته څه د الفاظو بدنامولو هغه پروسه ده. بهرحال امارت په نامه باندې مشهوره شول، امارت لفظ مشهوره شو، ارزی که امیر المومنین شو، ارزی که هر څوک د امیر المومنین یو امیر المومنین موږ دلته افغانستان کې لرو، یو په چشنیا کې لرو، یو په بل مملکت کې لرو. به ابو بکر عمر البغدادی راغه، عمر البغدادی د خلافت اعلان وکړ ځکه چې په 2003 کال نه روسه د خلافت چې بیا هغه شهید کړ شو بیا ورپسې رالو. دا یو پروسه روانه ده. اوس یوازې یو موضوع چې داعش په جوړېدو کې د چا لاس ده، زه دومره د سعودي لاس په دې لپاره نه ګورم چې هغه مستقلانه په عمل کې غیر مستقلانه سعودي ته ویل کی چې دوی ته پیسې ورکا او سعودي ورکي. سعودی تاسو نو فکر کوئ چې د امریکا یا انګلستان یا د دې قدرتونو لاس ده؟ امریکا لکه د 2003 د عراق د اشغال نه روسته چې کله عراق کې دوی شکست خوړل او شیعه او سنی په یو لاس باندې امریکایان ته ماته ورکوله، نو دوی د نتیجې ته ورسېدل چې باید دا هیواد تجزیه شي او په هغه وخت کې په دې باندې کار روان شو د هیواد د تجزیه شي او هغه دوی خو به داسې نه شي په یو ورځ کې به اعلان کړي چې موږ تجزیه کوو هیواد به تجزیه شي. دوی په هغه باندې ورو ورو کار کوي 15 کلونو لپاره او ما پروسه په افغانستان کې روانه ده. دغه پروسه باندې دوی کار کوي او دغه نتیجې ته رسیږي چې دا هیوادونه به تجزیه کیږي. اوس تاسو وګورئ چې داعش تر کله پورې بغداد ته نه رسیدل
یا تر کله پوجي کوردان خاورته نه نږدې کیږي نو هیڅ ستونزه نشته آرامه پر بس درې لکه کسان په سوریه کې د سوریه د حکومت د خوانه وجل کیږي هغه قتل عام نه ده په عین میاش کې پوره میاش په اسرائیل ماشومان او خزه وجني هغه قتل عام نه ده یوازې یزیدیانو موضوع په هغه کې باتیا کسان یوازې مړ دي او دا قتل عام ده نه ډیر مړ دي خدا خو اتیا کسان د اخر ځل ده خو وزدا څوک ثابته کی چې کوم یو رښتیا مړ دي او راځو ته نه نورین هم ده جنایت هم ده او دام ده زه دا خبر لکم زه یعنی زه دا نه هم چې دوی ښه کار کړي په دې باندې راشو روسته خبر دلته دا چې دوی لبنان پورې ورزین مشکل نشته لبنان کې نوځي خار نسی مشکل نشته خو چې کله د تیلو د اکسان ولا اکسان موبل د کمپنۍ ته نږدې د کمپنۍ د مفاداتو ته نږدې او تصفیزیان ته شر رسیږي نو دلته د امریکایي تحریر رسیږي او دوی باندې بمباریان شروع کیږي او بعد انساني د یعنی د هغه د فاجعې نه د جلاوګرۍ لپاره اوباما به احساسات راپاري او به هغه تحریر لګي بمباری نو دا څوک شول امریکا سره موږ د امریکا مفادات ته ضرر رسي نو بیا د نشوي له جده د امریکا جوړ کړي ډاله دا د څه وکړ د کنه چې دا غبنې چې په دغه وزره یا تزر یا شل زره کسان ټول نه د تصمیم خو د رهبرۍ ده د تصمیم خو د رهبرۍ ده چې کوم خواته جګړه سوق ورکی ورته او استقامت ورته ورکی دا کارونه خو رهبری کوي اعضا خو سید استخباراتي لوبو کې شامل نه وي خو رهبری دا کارونه کوي خو رهبری کې دا لیکن دنه خو کوي چې دا رهبری چې دا کارونه کوي نو دا ټول سعودي سره په جګړه ده امریکا سره په جګړه ده د مسلمانانو د ټولو ټولو سره په جګړه ده ګوره تنظیمي مشرتابه کې دای چې د فشار د لاندې خوانه مي یو خدای بره د خوانه یو لاندې د خوانه د لاندې د خوانه د فشار د چواله منګه مخکنه زو دوی کولای شي په ماغه هفته کې بغداد ته ورننوځي او نن واتلم په میدان اوې باندې جنگ روان دي او دلته دوی به تر روسکی زکه دوی ته قومنده راځي چې روس ته شي دا ستاسو علاقه نه ده دا د هغه منطقې پر بتاسه زی چې بل خاطر لاړ شي او نو دوی چې اوس اخو ته زی راځو دیته دلته خبره دا چې یو بدنام کول ډېر لوی یو یعنی تاسو فکر کوئ چې په اړه ترتیب باندې داعش د اسلامي نهضتونو او مجوند اسلام د بدنامي دوه سبب ګرځي او د مسلمانانو د کمزوري کېدو مطمئن سه په دغه داعش چې زمونږ دوستانه په اړه دغه رقم نظر لري حقیقت نږدې کم نظر د ټول تحلیل دی افغانستان د بخره وته د طالبانو د مهم سری یو خو مولوی صاحب عبدالرحیم مسلم دوست او کونل سلفیانو مشر مولوی صاحب عبدالقاهر د یو سره بیعت اعلان کړي د پاکستانی طالبانو احرار ډله هغه د سینډلری چې بیعت سره اعلان کړي نو کدا کروش خو دلته قوي طرفداران پیدا کیږي حزب اسلامی د افغانستان ویل کیږي چې ملاتړ کوي د کارونه چې ځخه کوي خو بیت لن دی نن کړه نو په طالبانو باندې په دغه اوسنی وضعیت باندې د دې اغیز څنګه غنی تاسو بسم الله الرحمن الرحیم مخکې له دې نه چې د عبدالرحیم مسلم دوست خبرې تراسو زه فکر کوم چې داعش ټله اوس فعال نه و دا په په خوانیو جنگونو کې کله چې امریکا په عراق باندې حمله وکړه د زرقاوی صاحب تر مشر لاندې د فعالیت لارو او د لال قائدی سره تړلی وو د امریکا په ضد جګړه کوله بله بیا د زینو مشکلات او عمله زکه چې ابو مصعب زرقاوی ډیر تشدد کاوه ایمن زوایری یستکی او همدغه البغدادي ده چې د د په سر باندې امریکا د لس میلیون ډالر او جایزه هم ټاکلې ده او هغه اوس هم پر خپل ځای باندې ده د القاعده په تنظیم کې یوازې پر ایمن الزواهری باندې 25 میلیون ډالر جایزه ټاکل شوی لاغنه ورسته دوهم پکې ابوبکر البغدادي دی او ابوبکر البغدادي په 2003 کال کې نیول شوی ده خو دا سیړنې دا شی چې هغه نه د پیژندل شوی او په هغه وخت کې ډیر مطرح هم نو ځکه ابو مصعب زرقاوی وو دا خوشی سوی ده ورسته هم ټارګټ د امریکانو د لپاره داعش په دغه سی وضعیت کې
لکه چې په عراق کې نو تاسو ته څه کوي اوس ګوره امریکایان سره جګړه کوي امریکایان سره دښمنی کوي د اسلامي ډلو سره هم کوي دا د استخباراتو لوبه ګڼي او کنه یو افراطی ذهنیت دی ګوري په عراق کې زمينه د سي مسايده سوله نور المالکی چې الته په قدرت کې وو او شایگان الته لژکې دي یا په هر صورت کې داسې مساوي وي سنانه بيخي لسهنې نه لري کړلو او سنیانو خپل حقوق پایمال ولیدلو نو امدغه د سنیانو تحقیر او تر زور او ظلم لاندې د غیر واستل بل اخره زمينه د ته مسايده کړله چې ابو بکر البغدادي یو زیرک سړی وو او پام دې نامې جګړه مخته وړله باس کند او سنیان ورسره یو ځای سول زما په نظر زه د سې ورتوالې بولم لکه چې په نویمو کلونو کې طالبان په افغانستان کې را پیدا سول چې هر سو کورسره ملګری سول خلک له مجاهدینو په تکلیف سی وو همدا ډول په عراق کې د شیګانو د حکومت څخه سنیان تر پوزې راغلی وو نو د ابو بکر البغدادي ملاتړ وکي او دا یو څه څنګه چې بل تشر او فساد را مستشویو الدم شو یو دغه سی زم دسه رالو د عبدالرحیم مسلم دوست ګوري عبدالرحیم مسلم دوست یو ژورنالیست ده هغه یو لیکوال ده هغه د طالبانو غړی نه وو او اوس هم هغه د ایدان نه کړی چې زه یو طالب يم یا دغه لیکوال او ژورنالیست ګوانتانامو کې بنتر کړی طالبانو په خاطر باندې بیا پاکستانی حکومت ونیو بندي ک او بیا د یو لوړ رتبه طالبانو پاکستانی طالبانو د یو لوړ رتبه پاکستانی سمسه په بدل کې که تاسو ماته اجازه ورکړئ نو دونه ادي سره یې ګورئ د سې کسان دي چې هغه اوس د افغانستان په پارلمان یا ولایتي شوراګانو کې وکیلان دي خدام په ګونتنامو کې بندیان ولو امریکانو د سې خلګون به ولي چې هغه یو عادي بزګر وو او د یو غړ طالب په نامو باندې به ولي دي ځین د سې خلک د تېکن وکه چې ورسره کینی هغه هیڅ په سیاست نه پیژي والته د طالب په نامو باندې وړل سوی ولی مسلم دوست یو پوسړی وو هغه یو شار سړی وو د طالب په نامو باندې ول سوی او بیرته را خوشی سوی په پاکستان کې نیول سوی پاکستان ته بیرته تللی ده او دا په 2001 کال کې نو پاکستان کې پاکستانی طالبان ته تللی ده او اوس د پاکستانی طالبانو د قاضي دا خبرې تر اعظم کې ته ماته اجازه راکړي بیا ورسته چې د ګونتنامونه را خلاصو په 2015 کې را خلاصو او درې نیم کال ګونتنامو کې تر کړی دي په 2016 د 10 سپتمبر باندې بیا پاکستان ونیو او بیا د تبادله په نتیجه کې هغه اخلاص اوس هم هغه د پاکستانی طالبانو په سیمه کې فعالیت کوي دا موږ نه سو ویلای چې هغه د افغاني طالبانو نمائندګي کوي یا د افغاني طالبانو ما چرته ویلی د پښتونخوا مامنه ده کړی یعنی نو سو ویلای چې دا د پښتونخوا بیات کړی دا به شخصي خبره ځکه هغه ډیر ما درته هغه امریکایانو زورولې هغه په پاکستان کې زوریدلې هغه په افغانستان کې زوریدلې دا هغه بل ځان سره فکر کړی چې همدا دایښم د امریکایانو د دینو دا یو د شخصي خبره ده د سره ام زمان د کونړ د سلفیانو مشر مولوی عبدالقاهر باید کوي او اجازه راکړي د پاکستانی طالبانو یو مهم اډاله چې احرار په نامه یادیږي دغه احرار په اصطلاح خپل وزیر رورو خوځي چې باید وکړي د دغه ډلې سره نو که پاکستانی طالبانو د دغه غوندې کسو ده داعش دلته راځوندې شي د تحصیل پسې اوس یو لنډه دمل رو د مین روسه په باس کوو